دا د فاریاب ولایت قیصار ولسوالۍ تامچی کلی دی. هغه سیمه چې له یوې اونۍ را په دې خوا پکې د کولرا ناروغۍ له امله څلور تنو ژوند له لاسه ورکړی او سلګونه نور کسان پرې اخته شوي دي. د دې سیمې اوسیدونکي د روغتیایي ټیمونو کارکړنو ستاینې تر څنګ وایي چې له کلونو کلونو د روغتیا، زده کړو، بیا رغونې، مخابراتي او څښاک اوبو برخو کې ورته هیڅ پام نه دی شوی. چې امارت اسلامي زموږ دغه شیانو موږ ته برابر کړي، موږ ته د اوبو څخه دا را پېښه ده، او بل دا ده چې دغه د تلیفانو زموږ دغه پنځه شیان چې دي ټول د ضرورات څخه دي، لکه زموږ د تلیفانو خاده ده او پاس اوبه دي او سړک مو دی، مکتب مو دی، دا ټول زموږ څخه مثلا موږ دغه څخه چې محروم پاتې په دغه سبب باندې پاتې چې دا په موږ هیڅ دولت توجه نه دی ګرځولی. دغه ډاکترانو ډېر موږ ته خدمت وکړي، ډېر پر موږ باندې وسایي جوړه سوله. خدای دې وکړي چې کلینیک موږ ته راشي، خدای دې وکړي چې دغه ډاکتران دلته اوسي، زموږ په مریضانو باندې ورسیږي، خدای دې خیرونه ورکړي. په همدې حال سیمه کې د روغتیایي کمپ ډاکتران وایي د هوا تودوخه، پاک اوبو ته نه لاسرسی او د چاپیریال ککړتیا د کولرا ناروغۍ پرمختګ لامل شوي دي. د دوی په خبره ورځ کې ورته له شلو تر دیرش کسان مراجعه کوي، وایي اوس یې ناروغي کنټرول کړې ده. با مانگی تیم ساتاما اینجا اقدام کردیم، با گفته امون مردم منطقه چهار پاوتی داشتیم، فضل خدا روز خود ما در اینجا آمدیم، تمام امکانات داشتیم، هیچ واقعی پاوتی نداریم. تقریبا از روز پنج شنبه تا این دم تقریبا 1000 مریض کاور کردیم. همدار از د فاریاب ولایت عام روغتیا مسئولان وایي چې د قیصار ولسوالۍ په تامچی کلی کې له یوې اونۍ را په دې خوا د کولرا ناروغۍ څپه د خپرېدو په حال کې وه. دوی وایي اوس چې سیمې ته روغتیایي ټیمونه رسیدلي یا د ناروغۍ کنټرول کړې ده. په اوله ورځ کې څو دا ټیمان ورتله او موږ ته خبر راتلی چې درې څلور نفره تلفات تر ودی چې هغه له منځه تللی وه، او نور ساحه چې انشاءالله زموږ صحیح سټه پر ورسېدی، ساحه کنټرول شوه. نو دا تقریبا لس ورځې کېږي چې زموږ سټاپ هلته کار کوي. انشاءالله بل هېڅ یو پوتي واقعیت نه دی رامنځته شوی انشاءالله. دا په داسې حال کې ده چې له څو میاشتو را په دې خوا د هېواد په یو شمېر ولایتونو کې کولرا ناروغي په بېساري ډول خپره شوې ده چې د لسګونه کسانو ژوند یې واخیست. د روغتیا پالانو په خبره کولرا ناروغي یو ډول ساري او وژونکې ناروغي ده چې د ناپاکه اوبو او خوړو له امله یو بل ته انتقالیږي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، فاریاب.